سلام ګران اوریدونکو، د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته خره غلاست له مینې یوټیوب چینل څخه. طالبانو درې سوه بېلابېلو پوځي وسایطو د بیا رغولو خبر ورکړی. دفاع وزارت د جګړیزو ګډو زده کړو قمندانۍ کې د درې سوه وویشت بېلابېل ډوله پوځي وسایطو د بیا رغولو خبر ورکړی دی. دغه وزارت په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د جګړیزو تعمیناتو ښوونځي په ورکشاپونو کې درې سوه وویشت بېلابېل ډوله پوځي وسایط د تخنیکي او مسلکي انجینرانو په هڅو ترمیم او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. یاد وزارت زیاته کړې چې په دغه وسایطو کې دوه سوه څلور رینجر، یو دېرش هموی ټانکونه، دوه ویشت انټرنیشنل، یو ویشت فورټ افیرست، یولس فور کلفتونه او ګڼ شمېر نور پوځي وسایط او تجهیزات شامل دي. د سرچینې په وینا له یادو وسایطو به د اړتیا په صورت کې استفاده وشي. د طالبانو لخوا د محرم د لسمې د مراسمو پر محدودولو اعتراض وشو. د افغانستان د شیعه عالمانو شورا وایي د طالبانو حکومت ورته د محرم د لسمې د مراسمو د محدودولو خبره کړې ده. د شیعه عالمانو شورا پرون په یوه اعلامیه کې ویلي د طالبانو حکومت د دوی لخوا د تشکیل شوې کمیټې له غړو سره په کتنه کې د امنیتي ګواښونو له کبله د محرم د اماکنو او مراسمو د محدودولو غوښتنه مطرح کړې. د افغانستان د شیعه عالمانو شورا غوښتنه لري چې په کابل ولایتونو کې د تیرو کلونو په څیر د محرم د لسمې مراسم شانداره او پراخوي. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد د سه‌شنبې په ورځ په یوه اعلامیه کې ویلي چې د شیعه هیوادوالو د مذهبي مراسمو ازادي پر خپل ځای ده او امنیتي ادارو ته ورته امنیتي تدابیر زیات کړي دي. مجاهد ویلي د بشپړ امنیت او د احتیاطي تدابیرو لپاره په ځینو ځایونو کې د لویو غونډو جوړول یا په ډله ییز ډول تګ راتګ محدود شوی. طالبان وایي پاکستان او ازبکستان سره د افغان ترانس اوسپنې پټلۍ د مسیر هوکړه لاسلیک شو. افغانستان کې د طالبانو حکومت چارواکي وایي چې له پاکستان او ازبکستان سره د اورګاډي لیکې له لارې د دغو درې واړو هیوادونو د تړل کېدو پر مسیر هوکړه کړې ده. د افغان ترانس پروژې د مسیر د هوکړه سیشن به اسلام آباد کې د ازبکستان، افغانستان او پاکستان د اورګاډو برخې د جګپوري چارواکي لخوا لاسلیک شوې ده. پلان دا دی چې د اورګاډو دغه پټلۍ د ازبکستان له ترمیزه د افغانستان مزار شریف، لوګر او له هغه ځایه پکتیا کې د خرلسو له لارې پر ډیورنډ کرخه کورمې ته واوړي او بیا د پاکستان د اورګاډي شبکې سره وصل شي. د طالبانو حکومت کې د اوسپنې پټلۍ ادارې یوه اعلامیه کې ویلي دغه ناسته کې د دې پروژې د مخته وړلو لپاره یو کلن پلان لاسلیک شو. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره زیاتوي د دغه پلان له مخې به یوه نړیوال مشورتي شرکت د دې پروژې اړین معلومات چمتو کوي. سو دغه معلومات له هیوادونو او نړیوالې مالي بنسټونو سره په بېلابېلو ډولونو شریک شي او په اساس یې نړیوال بنسټونه او هیوادونه لیوالتیا پیدا کړي تر څو د دغه مهمې عایداتي او انکشافي پروژې په جوړولو کې پانګونه وکړي. د دې هوکړې د لاسلیک مراسمو کې د پاکستان مالي وزیر اسحاق ډار او د اورګاډو وزیر خواجه سعید رفیق هم برخه اخیستې. په برتانیا کې د ډېره افغانانو د بې کوره پاتې کېدو خبرداری ورکړل شوی. برتانیا خبرداری ورکړی په دې هیواد کې د افغان کډوال ښایي بې کوره پاتې شي. د برتانیا حکومت مخکې تایید کړی و چې افغان کډوالو ته یې پخوا هم خبرداری ورکړی و چې د روانې جولای میاشتې تر پایه له موقتي استوګنځایونو ووځي. د برتانیا حکومت هغه زرګونه افغانانو ته چې نږدې دوه کاله مخکې دې هیواد ته کډه شول د سیاسي پناه د ورکولو ژمنه وکړه. ډېری د افغانان لا هم په هوټلونو کې اوسیږي، خو پرون د کابینې دفتر وزیر جاني میرسر پارلمان ته وویل معلومه نه ده چې ولې د افغانان چې برتانیا راوستي دي د حکومت له ملاتړ پرته ژوند نشي کولای. میرسر وویل حکومت غواړي د افغانان په خپلو پښو ودرېږي. کومې وایي افغانستان سره اقتصادي اړیکو پراختیا د ایران لومړیتوب دی. په کابل کې د ایران سفیر او ځانګړی استازی حسن کاظمي قومي په یوه ټویټ کې لیکلي چې د ایران او افغانستان د اقتصادي اړیکو د پراختیا په موخه د پانګونې او سوداګرۍ په وړاندې د خنډونو او ستونزو حل د ایران د اوسني دولت له لومړیتوبونو څخه دي. کومې ټینګار کړی چې دوه اړخیزې اړیکې او تعامل د دواړو لورو د ګټو په سیوري کې ټینګیږي. په کابل کې د ایران سفیر زیاته کړې افغانستان ته د هیواد د صادراتو تنظیمول، د ویزې د ورکړې بهیر کې اسانتیا، د سوداګرو تګ راتګ، د خواف هرات اوسپنې پټلۍ فعالول، د تولید او پانګونې په وړاندې د خنډونو د لرې کولو او اسانتیا رامنځته کولو کمیټې جوړول، د هیوادونو له پانګوالو ملاتړ او د کانونو د کنسریسیوم جوړول د اقتصاد، تولید او سوداګرۍ په حوزه کې له ترسره شویو اقداماتو څخه دي. د سند حکومت د پی ټی ایم د کراچۍ مشر په ګډون د غورځنګ یو لسغړي زندان ته استولی. د سند حکومت د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم د کراچۍ څانګه د مشر په ګډون یو لس کسان نیولي او د یوې میاشتې لپاره یې د جک آباد زندان ته استولی دي. د سند صوبې د کورنیو چارو وزارت و چارواکي چې له رسنیو سره یې د خبرو اجازه نه لرله، د جولای پر اتلسمه یې د نوم نه ښوولو په شرط مشال راډیو ته وویل چې
د غورځنګ د کراچۍ د مشر نور الله ترین په ګډون یې د یو لس کسانو پر ضد د عامه نظم ساتلو د قانون د درېمې مادې درېیم ام پي او له مخې مقدمه دایره کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د غورځنګ نور الله ترین او د هغه پنځه نور ملګري عادل شاه، یار محمد، ثاقب انګار، اکرام الله قسمت پختین او حکمت الله پختین د جولای پر 15مه د کراچۍ ګلزار حجرې تڼې ته تر ورتګ وروسته کورونو ته نه ول ستانه شوي، خو هغه وخت یې پولیسو له نیولو نه خبري ښوولې وه. منظور پښتین د پاکستاني ریاست یاد اقدام غندلی دی. سور صلیب وایي ماینونو تیر یو کال افغانستان کې نږدې 1000 کسانو ته مرګ ژوبله اړولې. د سره صلیب نړیواله کمیټه له 16 راهیسې افغانستان کې د جګړې له قربانیانو سره مرسته کوي. وایي افغانستان کې د ماینونو او ناچاودو توکو له منځه وړلو پروګرامونه ډېر بریالي نه وه. د دې کمیټې په بیان کې راغلي چې که څه هم اوس افغانستان کې جګړه نشته، خو د ماینونو او ناچاودو توکو له امله خلکو ته ډېره مرګ ژوبله اوختې. بیان زیاتوي دې ستونزې د ماشومانو ژوند ته لوی خطر پېښ کړی او د ماین چاودنو ډېر قربانیان هم ماشومان دي. د سره صلیب کمیټې د معلوماتو له مخې د 2022 کال د جون له میاشتې د 2023 کال تر جون پورې د ماینونو او ناچاودو توکو د چاودنې له امله 640 ماشومانو ته مرګ ژوبله اوختې. دا په بیان کې راغلي چې دا شمېر ولسي وګړو ته د ټولې اوختې مرګ ژوبلې چې 1092 تنه ښودل شوی 6% ده. وروستی خبر دا چې امریکا وایي اوکراین د روسیې پر ضد په دفاعي عملیاتو کې پرمختګ کړی. د امریکا یو پوځي مقام وایي متحده ایالات باور لري چې اوکراین د روسیې پر ضد په دفاعي عملیاتو کې پرمختګ کړی او لا هم نورو بریاو لپاره د پام وړ امکانات لري. د امریکا د وسلوالو ځواکونو لوی درستی جنرال مارک میلی پرون د اوکراین د تماس د ډلې آنلاین غونډې ته په وینا کې وویل چې د لوړې بیې له پرې کولو سره سره اوکراین د ډاډمن پرمختګ په حال خو په عین حال کې بېرحمانه او خونړۍ جګړه کوي. میلی دې پوښتنې ته چې آیا د اوکراینی ځواکونو عملیات درېدلي په ځواب کې وویل چې د روسیې ځمکنیو ماینونو د متقابلو عملیاتو بهیر پس کړی، ځکه اوکراینی پوځیان له هغو کلکو سنګرونو سره مخامخ دي چې د ماینونو، ټانکونو او اغزن سیمه او خندقونو خنډونه پکې دي. قدرمنو کتونکو، دا او د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه تر بیا نور مهمو خبرونو راپورونو چې زه ستاسې درانه حضور ته در حاضرېږم. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.